Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Dear students, today we are going to say the second lesson of Unit 14. And this lesson is in your grade 7 English book, page 134 to 135. So open your books, turn to page 134. Let's start and finish the second lesson of this unit. Dear students, before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله من یم چې ښه هم واوسئ. د نن ورځې لوست د سخن تعالی په سپېڅلي نامه باندې پیلوو. نن ورځ موږ یو نوی لوست لولو، د څوارلسم څپرکي دوهم لوست لولو. دغه لوست هم ستاسو د اووم ټولګي د انګلیسي مضمون په 134 نه تر 115 پاڼو کې دی. تاسو مې کتابونه راخلاص کړئ، 134 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دغه لوست ولولو او پای ته ورسو، او دا به هم ډیره غوره وي مخکې له دې نه چې د نن ورځې لوست پیل کړو. تېر لوست ته به هم یوه لنډه کتنه وکړو. At the previous lecture, which was Unit 14, Lesson 1, there we have said about 5 sections. The first section was Introduction to Unit 14. The second section was Food. The third section was Listening. The fourth section was Conversation. At the end, we have studied about grammar, and at the end you had a homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تېر لوست ته هم یوه کتنه کوو. تېر لوست مو څوارلسم څپرکي لومړنی لوست و، هلته هم 15 برخې د لوستلو لپاره درلودلې. له څوارلسم څپرکي سره موږ پېژندګلوي ترلاسه کړه چې دغه څپرکی د فوډ په اړه دی، د ډوډۍ په اړه. په دوهمه برخه کې لوست مو کله چې راپیل کړ، لومړنی عنوان د لومړي لوست فوډ و، یعنې ډوډۍ یا هم غذا. د listening برخه مو هم درلودله، د اوریدلو برخه او conversation خبرې اترې مو هم. په پای کې ګرامر برخه هم وه، په ښویه او په پای کې تاسو کورنۍ دنده درلودله. هیله من یم چې هغه کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. So now let's start our today's lecture, my dear students. Our today's lecture is Unit 14, Lesson 2, and here we have 4 sections to study about them. The first section is conversation, the second section is grammar, the third section is vocabulary, the fourth section is reading, and at the end you have a homework. Your homework is very important, so you should do your homework. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So now let's start from the first section, which is conversation. So at conversation section, listen and practice. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. ګرانو زده کوونکو، د conversation یا هم د خبرو اترو برخه لرو. په دغه برخه کې تاسو ته ویلي چې غوږ ونیسئ او تمرین کړئ. غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته او بیا یې ورپسې تاسو کله چې مو زده کړه بیا یې پریکټس کوئ، تمرین کوئ له خپل ملګري سره. دلته د دوو کسانو ترمنځ خبرې اترې شوي، فرزاد او مادر. د فرزاد او د مور ترمنځ خبرې اترې شوي ده چې څه په دې خبرو اترو کې راغلي. زه به یې تاسو ته ولولم، وبه یې ژباړم په دې هیله چې تاسو هم ښه زده کوئ. So let's start from Farzad. Farzad telling to his mother, asking actually his mother, Mom, I am really hungry. Is breakfast ready? وای مورې، زه په رښتیا وږی یم، یعنې ډېر وږی یم. ناری یعنې سهارنۍ ډوډۍ تیاره شوې ده، تیار دی. ناری تیار دی. بیا مادر بیرته په ځواب کې ورته وایي almost، نږدې دی، یعنې نږدې دی چې تیار شي. But we don't have any bread. Can you go to the bakery and get some? وای موږ ډوډۍ نه لرو، او آیا ته کولی شې چې خبازۍ ته لاړ شې او هلته یو څو دانې راوړې and get some، څو دانې راوړې. بیا فرزاد وایي okay, do you need anything else؟ وای آیا نور څه ته اړتیا لرې؟ دا خو ځي دکان ته، وایي که بل شی هم یې زه به یې راوړم. بیا مور ورته وایي could you also stop at the dairy shop and get some cheese؟ وای آیا کولی شي چې د لبنیاتو دکان کې هم ودرېږي او یو څه پنیر راوړي. بیا فرزاد وایي چې is that all؟ وای آیا ټول همدا دي، یعنې همدغه شیان رانه غواړي. بیا مادر ورته وایي چې can you pass by
the butchery shop and get some meat for lunch. بیا ویلي آیا وروسته له دې نه چې دا ورته وایي آیا ټول همدا دي بیا مور ورته وایي چې آیا بیا کولی شي چې د قصابۍ پلورنځۍ ته یعنې قصابۍ ته لاړ شي هلته له هغه ځای څخه غرمې لپاره غوښه راوړي د غرمې د ډوډۍ لپاره غوښه راوړي بیا فرزاد وایي چې مام I am hungry مورې زه وږی یم. So my dear students, this was the conversation. So at the end here is the questions. Is it important to write a list before buying things? Why? پوښتنه دا ده چې آیا دا مهمه ده چې تاسو مخکې له دې نه چې یو څه بای کوئ وایخلئ وپیرئ له دې نه مخکې تاسو یو لست ولرئ د اخیستلو که دا مهمه ده ولې مهمه ده لست اړتیا او مهموالی په دې کې ده چې تاسو نه هیڅ څه هم له یاده مو نه ووځي. So dear students, if you have any questions here you can ask me. Yeah, Umarjan, please. Butchery څه معنا لري؟ Butchery? Yeah. He asked me what's the meaning of butchery. Butchery چې دی قصابي ته وایي او butcher چې دی قصاب ته وایي. So butchery shop قصابۍ موږ قصابي ورته وایو قصابۍ پلورنځی هلته چې غوښه پلورل کیږي. So dear students, let's go forward to the grammar section. Here we have a table at the first. The title of this table is Sam Annie. So there is some sentences too. So I am reading the sentences, I am translating the sentences. So you should learn and you should listen carefully. ګرانو زده کوونکو د ګرامر برخه ته راځو. په پیل کې د ګرامر دلته یو جدول دی له موږ سره. د دغه جدول عنوان هم دی سام اني. سام اني هم د یو څه په معنا دی. یو څو په دغه معناګانو باندې استعمالیږي. خو توپیر د دې دا دی چې سام په مثبتو جملو کې positive sentences کې استعمالیږي. اني په negative sentences کې استعمالیږي. مثلا دلته هغه جملې هم چې دي زه تاسو ته لولم او ژباړم تاسو هم باید په دقت سره غوږ ونیسئ. Are there any eggs in the fridge? وای آیا په یخچال کې کومې هګۍ شته یا څو هګۍ شته په دې معنی. بیا که جواب مثبت نو تاسو به سم استعمالوئ که مثبت نه وي نو اني به استعمال. Yes, there are some eggs. او هلته څو هګۍ شته. این دقیق دې ته مثلا خو څو هګۍ شته وایي. دوهمه جمله ده چې are there any apples in the fridge? آیا په یخچال کې کومې مڼې شته څو مڼې شته. بیا ځواب منفي دلته نو منفي لپاره موږ اني استعمالوو. No, there aren't any apples. الته نه کومې مڼۍ نشته. لاندې جملو ته هم راځو. Do Ahmad and another have any bananas? په پوښتنیزه کې هم اني راځي ګرانو زده کوونکو پوښتنه او منفي کې. نو بیا وای آیا نادر او احمد کومې کیلې لري که نه. بیا ځواب مثبت دی. نو ځواب لپاره یې که چیرې مثبت موږ سم استعمالوو که منفي بیا اني استعمالوو. که پوښتنه هم کوو په اني به پوښتنه کوو. نو ځواب د دې مثبت دی. Yes, they have some bananas. او دوی څو کیلې لري. بیا اخرنۍ جمله ده د اخرنۍ پوښتنه البته چې do you have any milk? آیا کومې شیدې لري یعنی څومره شیدې لري. ځواب no, I don't have any milk. نه زه کومې شیدې نه لرم. So let's go forward to the A part of your grammar section. Here choose some or any to complete the sentences. د A برخه ته هم راځو. د ګرامر د برخې دلته تاسو ویلي چې وټاکئ سم یا هم اني د دې لپاره چې دغه جملې هم بشپړې شي. ما تاسو ته ویلي پوښتنه کې اني استعمالوو په منفي جمله کې اني استعمالوو په مثبتو جملو کې موږ سم استعمالوو. نو لومړنۍ جملې د څو زه تاسو جوړوم نورې به خپله جوړه کړئ اسانه دي ډېرې. There are some cherries on the table. وای هلته څو دانې ګلاسه په میز باندې دي. ګلاسه میوې چې دي. Do you want something from the supermarket? Is it right? Or do you want anything from the supermarket? Exactly, the answer is any because here is a question. نو دلته موږ سم نه ټاکو any ټاکو. Do you want anything from the supermarket? آیا له سوپرمارکیټ نه کوم څه غواړئ؟ نو دلته اني استعمالوو. ځکه پوښتنیزه کې هم موږ اني استعمالوو. درېیمه جمله هم دا ده چې there isn't some or any. Some. No, any, because the sentence is negative. There isn't any sugar in the glass. په ګلاس کې کومه بوره هم نشته.
نو د منفي جملې کې موږ any استعمالو. The fourth sentence is would you like some or any. Exactly any. Would you like any tea. آیا کوم چای د هم خوښیږي یعنی چای د کوم ډول یا څه چای د خوښیږي که نه هدف دا دی. نور جملې پنځمه شپږمه اومه تاسو وټاکئ. منفي سوالیه کې any او په مثبته کې some. بی سیکشن ته هم راځو. بی سیکشن کې تاسو ته ویل یو فعالیت دی چې in pairs په جوړی ډول باندې teach. Tell each other what you need from the supermarket. وای تاسو یو بل ته ووایئ چې له سوپرمارکیټ نه څه ته اړتیا لرئ. Student A مثال هم تاسو درکړ. وای are there any pencils sharpeners in the supermarket. آیا په سوپرمارکیټ کې کوم قلم تراش شته؟ نو بی شاګرد به ورته وایي چې yes there are some. او هلته شته ځینې یا څه. نو هلته جمله مثبته د سم راغلی. نو په همدې ډول باندې تاسو هم کار کوئ. وکابلري سیکشن ته راځو ګرانو زده کوونکو. د وکابلري په سیکشن کې تاسو ته ویلي چې write as many names of the food as you know. وای تاسو د هغو غذاګانو یا ډوډیو نومونه تاسو ولیکئ چې تاسو یې پیژنئ. د هر څومره چې پیژنئ ویې لیکئ. بیا یې تاسو ته په لاندې کې ویلي تاسو دلته یو چارټ راوړی منځ کې لیکلي فود. بیا همداسې حلقې شوي دغه انځور چې تاسو ګورئ د هر یو کې به تاسو په خپل کتاب کې پنسل باندې جملې به لیکئ. نو لاندې بیا تاسو ویلي چې name the shops you go to buy the food stuff. Explain why you're shopping there. وای تاسو د هغو دکانونو یا هټیو نومونه واخلئ چې هلته تاسو غذایي توکي راپیرئ او دا هم توضیح کړئ چې ولې له هغه ځای څخه راپیرئ. نو په دوام سره ګرانو زده کوونکو د ریډینګ برخې ته راځو. یو پاراګراف دی. دغه مهم پاراګراف دی. زه تاسو دغه پاراګراف لولم ژباړم تاسو هم ښه ورته ځیر شئ. ریډینګ پیلېږي په یو پوښتنه باندې. What do you know about the food pyramid. وای آیا تاسو د خوړو د هرم په اړه څه پوهیږئ؟ هرم مخروطي شکله ډول وي. د مصر هرمونه چې دي هغه ډول پیرامید هغه ته وایي. تاسو د خوړو د هرم په اړه څه پوهیږئ؟ راځي دلته چې there are 4 main food groups. bread, cereals, rice and macaroni are the first group. وای خواړه څلور اصلي ډلې یا هم ګروپونه شته یا هم شتون لري. د خوړو اصلي څلور ګروپونه یا ډلې دي. ډوډۍ bread, cereals غلې دانې یا هم حبوبات, rice وریژې او مکروني. دوی په لومړۍ ډله کې راځي. بیا راځي په دوام سره چې they give us vitamin B and starch. وای دوی موږ ته ویټامین بی او نشایسته راکوي. بیا راځي په دوام سره چې we need 4 serving a day from this food group. او موږ 4 واده باید په ورځ کې له دغه خوړو نه وخورو. نو بیا راځي چې fruits and vegetables are the second group. میوې او سبزیجات دوی دوهمه ډله کې راځي. They give us vitamin A and C. دوی موږ ته ویټامین A او C راکوي. Fruits also give us sugar which does not harm us like the one in candy. نو بیا ویلي چې میوې چې دي میوې موږ ته بوره هم راکوي, خواږه راکوي. شوګر دلته منظور خواږه دي. نو دغه میوې چې دي موږ ته خواږه راکوي, بدن ته خواږه راکوي. خو دغه هغه خواږه دي د میوو چې بدن ته دومره ضرر نه رسوي لکه د شیرین بابو خواږه چې دي. په دوام سره راځي چې milk, butter, cheese and yogurt are in the third group. یو شیدې, کوچ او پنیر او په ترڅنګ کې یوګرټ چې دی مسته. دوی په درېمه ډله کې راځي. They give us vitamin and calcium. او دوی موږ ته ویټامینونه او کلسیم راکوي. These are important to make our bones and teeth strong. او دوی ډیر مهمه دي چې زموږ هډوکي, bones هډوکي ته وایي, چې زموږ هډوکي او غاښونه قوي کی. We must have milk or other dairy products 3 times a day. او موږ باید شیدې او نور ډوله دغه لبنیات چې دي 3 وخته په ورځ کې واخلو یا استعمال کو یا هم وخورو. بیا راځي چې meat, fish, eggs, beans and nuts are also in this group.
هګۍ په همدې ډول باندې تاسو وایي هګۍ، غوښه، ماهي، لوبیا او هغه مغزي شیان چې دي مغز چې لري هغوی هم په همدغه درېیمه ډله کې راځي. بیا په دوام سره وایي چې all kinds of food help to build our muscles. وایي هر ډول خواړه مرسته کوي چې زموږ اندامونه راجوړ شي او قوي شي. We must have at least 2 serving of these. او موږ باید 2 غذایي وعدې له دغو نه واخلو او ویخورو. بیا راځي چې the fourth group includes fats, oils and sugar. څلورمه ډله هم چې دا په دې کې شاملیږي fats غوړ، oils غوړي، ترڅنګ and sugar او خواږه. We must eat very little of these types of food. او موږ باید د دغه ډول چې څلورمه ډله ده له دوی نه ډېر کم وخورو. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end, you have a homework. Your homework is the remaining part of your reading section. Here, read the paragraph, then answer the questions. تاسو ویلي دغه پاراګراف ولولئ، بیا دغه پوښتنو ته هم ځواب ورکئ چې 1 2 3 4 پوښتنې دي، اسانه پوښتنې دي. تاسو پاراګراف خو ما تاسو ولوست، ومې ژباړه، هیله مند یم چې هغه مو زده کړی وي، نو هغه بیا تاسو ولولئ، بیا یې ښه صحیح زده کړئ او بیا دغه پوښتنو ته ځواب ورکئ. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.